أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سورة الإخلاص مكية بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله لفظ الله او اللهم نه پیلا چې کله زبر یا پیش راشي نو اللهم والا لامبا سوي ډبل بوي او کچرته زیر راغو نو باریک بوي لك قل اللهم الله او اللهم نه پیلا کچرته زیر راغې نو باریک او که زبر یا پیشو نو پور به ډبل بوي دلته هو الله کی الله نمخ کی په واو باندې څه شي دي زبر دی دلته به الله نوم سویو ډبل بویو قل هو الله احد دلته قلقله کی قطب جدین یا قطب جد پنځه ټکی دي چې په هغه باندې قلقله کیږي قلقله عام مثال زتا تاسو ته درکوم چې کله تاسو بال اولی دیوال طرف ته نو واپس راځي کنه دا رنګ کی دا ټکی چې تاسو ادا کوي واپس پر راځي لکه قل هو الله احد او بیا چې تجوید وکي به ان شاء الله تاسو تاسو نشي اوس خو تاسو خیر صرف همداسې هغه الفاظ تاسو ته خودل غواړم چې لږ ډیر تاسو الفاظ خشي نو احد سبوي احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد چې کله دو زبر یا دو زیر یا دو پیشوي نو الته مونږه اخفا کو کفوا اصل کې پکارو دلته مونږه کفوا وایو دا ولی چې کله هم دو زبر دو زیر دو پیش یعنی تنوین یا نون ساکن نباد شپږ حرفونه راشي نو الته مونږه اخفا نه کو یعنی نون ساکن یا تنوین نباد چې کله هم شپږ حروف راشي نو الته مونږه اخفا نه کو بلکې اظهار وای ظاهرولو ته یعنی صفا واضحه اغه لفظ ویل لکه مونږ پہلا صفا واضح نه ویلو کفوا نون واضح دی پکې اخره کې نه دی کنه خو چې کفوا ام ویلو اخره کې نون څه شو واضح شو واضح ویلو ته اظهار وای اظهار ظاهر ولو ته یعنی صفا ویلو ته وای صحیح ده کنه بیا ورته وګورئ بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
قل هو الله أحد قل هو الله أحد الله الصمد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.